د عقیدې دلائل په دې کتاب کې مسائل په دې کتاب کې دا کتاب دومره عظیم کتاب ده رب کائنات وې په ذکر پر پدې کتابو ذکر ده او صحابه کرامو ذکر په دې کتاب کې د پیغمبر د ذات ذکر په دې کتاب کې د پیغمبر د اسم مبارک ذکر په دې کتاب کې د حوضہ ذکر په دې کتاب کې زماد پیغمبر د نبوت ذکر په دې کتاب کې د رسالت ذکر په دې کتاب کې د باسط ذکر په دې کتاب کې زماد پیغمبر نوم مبارک صلی تام په دې کتاب کې زماد پیغمبر نوم مبارک صلو زر قران کې راغلي دي تام په دې کتاب کې زماد پیغمبر محمد مصطفی دا د نبوت کما مرتبه دا په دې کتاب کې فضائل په دې کتاب کې حتا تر دې پورې چې زماد پیغمبر شان او عظمت په دې کتاب کې دي رفعت او بلندی په دې کتاب کې ذکر دا حتا چې هر نبی د خپل قوم امام دي زماد پیغمبر د 1,24,000 انبیاء امام دے تا خبرم پتی کتاب کے دا وائے دا خبرم پتی کتاب کے دا دا خبرم فیہ ذکرکم فیہ سوئی فیہ دا سو خلق پریشان دے خواب گوری تا سو کلا پولیس نہ دے لیدلے مو پریشان کہ گیا دل تما سرم یو پولیس والا ناز دے تاسو باندې پریشانی ہے البته د مجلس آداب دای چې هغه بار ودریږي خیر هغه به آدابونه نه خبر تاسو ما ته ګوره مجلس آداب جدا دي تاسو ما ته ګوره توجه شتا ما ته ګوره توجه شتا ټول توجه شتا ما سو وی الله وی په دې کتاب کې تاسو ذکر دی په دې کتاب کې تاسو وای په دې کتاب کې تاسو کتاب کې تاسو ذکر دی یو ترجمه امام ماوردی دام کړي دا فیه ذکرکم اے فیه شرفکم په دې کتاب کې تاسو شرافت دی عزت دی عظمت دی بلندی دا وقار دی په دې کتاب کې تاسو ته دنیا او آخرت کامیابی دا اے فیه ذکرکم یو ترجمه امام ماوردی کوي شرفکم کتا تا دنیا عزت واره تا آخرت عزت واره دا عالم دنیا واره کدا عالم عقبا واره پا دنیا کے واره کا قیامت کے واره کدا رب پدرگاہ کے عزت و عظمت واره فی ذکرکم پدی کتاب کے ساتھ تو دنیا و آخرت عزت تے پدی کتاب کے ساتھ تو دنیا و آخرت په دې کتاب کې تاسو ته دنیا او د آخرت او د دنیا او آخرت عزت په دې کتاب کې ده او د دنیا علوم په دې کتاب کې دي فنون په دې کتاب کې دي فیوزات په دې کتاب کې دي انوارات وای د دنیا ارس خیر او برکت په دې د دنیا خیر او برکت په دې او کله دې سوچ کړي دې د دنیا ټول خیر برکت په دې کتاب کې دی او کتاب د دې مسلمان د حافظ قران سینه کې دی د قاری قران سینه کې دی اے د دې طالبانو سینه کې دی نو د دنیا کل خیر او برکت د قران سینه کې قران د حافظ قران سینه کې علامه اقبال زکا وای یہ راز کسی کو معلوم نہیں ہے کہ مومن قاری نظر آتا ہے حقیقت میں ہے قرآن داراست چاہتا نہ دے معلوم خلق کو تب ظاہر قاری سے قاری عالم قاری مولانا قاری تقوی دا علماء دی قاریان دی طلباء دی حافظان قرآن دی تورتا دا قاری پا نظر گو رہے حافظ پا نظر گو رہے عالم پا نظر گو رہے
مفتی پنا زر گورے دا شیخ پنا زر گورے علامہ سے پنا زر گورے دا دندار پنا زر گورے تویدہ قاری قرآن دے تویدہ پنے نظر گورے علامہ اقبال ہوئی قاری نظر آتا ہے حقیقت میں ہے قرآن تا تا خدا قاری سے بکارے خدا حقیقت کے قرآن دے زکتت سنہ کے قرآن دے تا چلتا پھرتا قرآن دے تا پممبر غکے تو والا قرآن دے پمحراب کے اترے تو والا قرآن دے قاری نظر آتا ہے حقیقت میں ہے قرآن دا چلتا پھرتا قرآن دے دا پممبر اترے دو والا قرآن دے پمحراب کے اترے دو والا قرآن دے غگے دو والا قرآن دے زکت دو پسینہ کے درب قرآن پروت دے وچے دمرا دا قرآن عزت پکار دے دمرا دا قاری قرآن عزت پکار دے کہو با انشاءاللہ اچھا تواسرہ کہو با انشاءاللہ دا یو کپڑا دا کد دینا آما کپڑا دا زب خوالے پاکو سوک با پیزے پاکے سوک با راوالی گن کے بے لڑکی دا دے کپڑے قدر و قیمت نشتا او کد دے کپڑے نا دا قرآن غلاف جوڑ شا یا سوک پزمکا لڑکی یا پی سوک زی صفا کئی پی ایمان وائے جے خلق دا سینی سارا لگئی کا نہ لگئی اچھا تو آسارا دا کپڑے تعلق دا قرآن سارا راغے خلق پشندخ کو لئی سینے سارے لگئی چہ دا کپڑے تعلق قرآن سارا راغے کپڑے عزت مند شوا چہ دا انسان تعلق دا قرآن سارا راشی وائے عزت مند کی گی کہ نہیں عزت مند کی اچھا تو آسارا دومره عزتمن شي چې د اسمان فرشته ورته خپل وزر خوړی د علماو قدر بکوي ان شاء الله قاری صاحبانو قدر بکوي ان شاء الله مدرسې جمعهونه به آبادو ان شاء الله خانقاهونه تبلیغی مراکز به آبادو ان شاء الله مجاهدین او د مجاهدینو مراکز او تبدو آگانې کو ان شاء الله د پیغمبر د ختم نبوت دفاع به کو ان شاء الله د پیغمبر د مقدس او پاک جماعت صحابه کرامو دفاع به کو ان شاء الله او خپل او خپل بچی د قران تعلیماتو باندې با ځانونه پویو ان شاء الله ز د ماشومانو تا د دې مور پلار تا استادانو تا اهلیان علاقه تا او د ملمنو ټولو تا د دې ختمونو مبارک باد و دعا گویم الله رب العزت دې ماشومانو ته مزید د علم دین توفیق نصیب کی او الله دې دا پروگرام د دې علاقې او محلې د پاره د رحمت د ترقی او د دنیا د آخرت د کامیابی ذریعہ جوړه کی واخر